السلام علیکم. په تیر شوي کلاس کې مې انګلیش بالکل دغه بنیاد دغه جرنی را شروع کړی او داسې سټیپ وایز روانو په هغې کې مونږه دې ورډ ته را رسېدلي وو، یعنې لفظ ته را رسېدلي او په دې لیکچر کې به د دې ورډ نه مونږ داسې سټیپ وایز ورو مخکې ځو، خو غواړم چې د هغې نه مخکې زه تاته د پروني کلاس لږ مختصر غوندې ریویژن وکړم، ځکه چې ستا ذهن ته لږ آیډیا راشي او لږ ته دا وسنی لیکچر د هغې زوړ لیکچر سره لینک کې داسې یو تعلق ورسره جوړ شي. نو راځئ ګورئ په هغې کلاس کې تاسو ته ما ویلي وو چې دا انګلیش څه څیز دی، چونکې موږ خبره د انګلیش کوو، نو تاسو ته ما ویل چې د انګلیش څه څیز دی، نو دا انګلیش یو لینګویج دی، دا یوه ژبه ده او ډېره امپارټنټ او ډېره اهمه ژبه ده. نن سبا کو تاسو ګورئ که نه په ټوله دنیا کې د 7,000 نه سوا ژبې ویلې کېږي په ټوله دنیا کې. په هغې ټولو کې د ټولو نه چې کوم اهم لینګویج دی، کوم اهم ژبه ده که نه، هغه دا انګلیش دی. ټیک شو؟ نو تاسو ته مې چې د انګلیش یوه ژبه ده، یو لینګویج دی، او لینګویج چې کله سپوکن لینګویج وي، کله ویل کېږي، نو د هغې دپاره پکار وي ساوند، او ساوند اواز ته ویل کېږي. ټیک شو؟ لکه رایټ ناو زه خبرې کوم نو زه اواز جوړوم، بیا که فرض که زه دا ساوند د اواز ظاهرول غواړم، لیکل غواړم، نو هغې دپاره به نښې پکار وي، او د هرې ژبې خپلې نښې دي. په انګلیش کې هغه نښو ته لیټرز ویل کېږي، او هغه لیټرز ټوټل 26 دي، او کم دي د A نه واله د زیډه پورې، A B C D د زیډه پورې ټول چې کوم دي دا لیټرز دي، او په شریکه دې ته بیا مونږه الفابet ویلو. بیا تاسو ته دا ما ویلو چې دا لیټرز چې کوم دي 26 دا په دوو ګروپونو کې تقسیم شوي دي، یو ته واولز ویل کېږي او بل ګروپ ته کانسننټ ویل کېږي. واولز پکې 15 دي، A E I O U، او کانسننټ پکې 21 دي، 21 دي. ټیک شو؟ بیا تاسو ته دا ما ویلو چې لیټر خو 15 دي واول، خو که موږ د اوازونو خبره وکړو نو واول ساوند په انګلیش کې ټول 21 دي، د دې هغه موجه تاسو ته ما ویلې وه، او کانسننټ پکې ټول 24 دي، څلېرویشت دي. بیا چې دا دواړه رایوځای شي نو ټوټل چې په انګلیش کې کم ساوندز دي که نه، هغه پکې 44 ساوند دي. په دې به انشاءالله زه بیا ځانه یو لیکچر تیاروم، په دې ټایم کې صرف وپېژنه، کنسپټ کلیر کا. که سبا چېرته د چا نه واورې چې په انګلیش کې څو اوازونه دي، یا څوک ووایي چې 44 دي، چې حیرانېږي نه. صحیح ده، ټوټل 44 اوازونه دي. بیا تاسو ته دا ما ویلو چې دا واول او کانسننټ کله رایوځای شي او د دې نه یو ګروپ جوړ شي، او د هغې ګروپ معنی وي که نه، نو هغې ته بیا مونږ یو نوم ورکړی وو چې مونږ ورته ورډ ویلی وو. که ستاسو یاد شي واول او کانسننټ چې رایوځای شي نو د دې نه ورډ جوړېږي. ورډ ویلی کېږي څه ته؟ لفظ ته. مثال په طور لکه دا کانسننټ دی، دا واول دی، دا کانسننټ دواړه رایوځای شي، درې واړه رایوځای شوي دي، یو ګروپ دی جوړ شوی، د هغې معنی شته قلم، نو چې معنی شته او ګروپ دی نو هغې ته ورډ ویلی کېږي. دغه شانتې کې دا کیټ دی. ټیک شو؟ نو دې ځای کې هغه کنسپټ کلیر کړئ چې دا ورډ څه ته وایي. ګورئ ورډ څه ته وایي؟ ا مینینګفل یونټ اف لیټرز. د دې لیټرز د دې A B C د واول او د کانسننټ یو معنیخیز ګروپ ته ویلی کېږي، څه؟ ورډ ورته ویلی کېږي. او که معنی پکې نه وي او ګروپ وي نو هغې ته بیا ورډ نه ویلی کېږي. لکه دې ته وګورئ، لکه A B C ګروپ دی خو معنی پکې نشته نو ورډ نه دی. C T A ګروپ دی خو معنی پکې نشته نو ورډ نه دی. چې ګروپ ومي او معنی پکې هم وي نو ځکه ما ویلي دي چې ا مینینګفل معنیخیز معنی والا یونټ ګروپ اف لیټرز د دغه لیټرز نو دې ته به څه ویلی کېږي؟ لفظ به ورته ویلی کېږي، ورډ به ورته ویلی کېږي. ټیک شو؟ بیا تاسو ته دا ما ویلو چې دا لفظونه نه دي، لفظ دا ډېر زیات اهم دی. دا د انګلیش د ژبې هغه بلډینګ بلاکس دی، د دې نه ټول انګلیش ژبه جوړېږي. لکه رای په دې ټایم کې چې زه دا خبرې کوم که نه، نو زه لفظونه استعمالوم او په ګروپونو کې استعمالوم. نو دغه شانتې کې دا ورډز چې کوم دی ټول انګلیش د دې ورډز نه بیا جوړ دی. نو ته به داسې کار کوې که نه چې په دې ورډز دا خو دې وپېژندو چې څه ته وایي. اوس به ته دا یادې، دا به یاد ساتې، دا به زده کې، دا به سټډي کې، او د دې په استعمال به ځان پوهه کېږي. نو چې د دې په استعمال پوه شوې او دا دې وپېژندله ټول ورډز، نو داسې شو چې ستا انګلیش زده شو. که لیکل دي، که ویل دي، که لوستل دي، ته به په انګلیش بیا پوهېږي. خو چې دا ورډز دې وپېژنده، دې استعمال وپېژنده. ځکه ګوره دا الفاظ رایوځای کېږي، دا ورډز رایوځای کېږي، دې نه بیا فریزز جوړېږي، دا فریز رایوځای کېږي، دې نه بیا سنټنسز یعنې جملې جوړېږي. او دغه جملې مونږ په روزمره بنیاد باندې وایو چې مونږ خبرې کوو. زه په دې ټایم کې دا جملې استعمالوم. لکه د انګلیش وایو د انګلیش جملې به استعمالې، د انګلیش الفاظ به رایوځای کړې. ګوره دا الفاظ دا ورډز د لیټرز نه جوړېږي. ټیک شو؟ او بیا جملې د دې ورډز نه جوړېږي.
او د قشن به جملې را یوځای کیږي د دې نه پیراګراف جوړیږي د پیراګراف را یوځای کیږي دغه نه بیا ایسز جوړیږي مضمون ته جوړیږي مضمون را یوځای کیږي دغه نه بیا یو کتاب جوړیږي د قشن سټپ وایز تما روان کړي ٹھیک شو وس ګورم ورز به څنګه یادې دا خو په زرګونو الفاظ دي په انګلیش کې په لکونو الفاظ دي دا به څنګه یادې نو ګوره یاد ساته چې کله یو څیز اهمي کنه ټیک شو یادول ضروری نو اگر کډيري دا غي د یادولو د پاره ټریکس او طریقې دي سمارټ طریقې دي نو اقا طریقه زتا ته بیا رسته خیم چې دا به څنګه یادې دا به څنګه زده کې استعمال باندې به ځان څنګه پوهه کې پاګې دي لکسات پس پوهه کوم دا غي نمخ کې ګوره تا ته مو وي چې ورډ ډرایو ځکه کې د فریز جوړيږي نو څنګه تی جوړيږي راځي چې په دې دی وس لک پوهه کا ګوره تاسو ته مو وي کنه ورډ په باره کې مونږه خبره وکړه ټیک شو دا ورډ شو ورډ تاسو او پیجندو چې څه ته وایي ټیک شو بیا ته مو وی چې الفاظ را یوځای کیږي لکه د دې ورډ سره یو ورډ بل راغی بیا ور سره یو ورډ بل راغی ټیک شو دا را یوځای شو دا په خپل منځ کې را یوځای شو ټیک شو مطلب ما جمع کړل یو ورډ بل یو لس بل د دې نه بیا یو سیس جوړیږي چې هغه ته مونږ وایو فریز څورته وایو دې ته بیا مونږه فریز وایو ها فریز نوم بتا اوریدلی وی ٹھیک ده څنګه ګوره اوس مثال درکوم مثال به داسې شي کنه مثال په تور ګوره دا شو سوري دا شو یو ورډ ټیک شو دا شو بل ورډ او دا شو بل ورډ ګوره واس on the table ګوره یو ورډ دا یو دا را یوځای شو ټیک شو نو د دې نو یو فریز جوړ شو دا اوس یو فریز دی on the table او معنی څه ده د ټیبل د پاسه ګوره ها د ټیبل د پاسه یا په ټیبل باندې دا ردی معنی ده دا اوس یو فریز دی ٹھیک ده بل فریز مثال در کوم ګوره in the room د دې معنی ده په کمره کې in the room په کمره کې بل مثال در کوم ګوره علي and طلحه ساده مثالونه در کوم کنه چې ته پوه شې او کنسپټ ته کلیر شي ها علي او طلحه دا ټول چې کوم دي دا اوس فریزز دي ٹھیک شو او دا د الفاظونو جوړ شوی دي نو ته اوس وایې چې دا فریز څه ته وایي په فریز په جمله کې څه فرق دی نو ګور یاد ساته فریز څه ته وایي دا فریز که زه راواخلم کنه او د دې فریز دلته کې ډیفینیشن ولیکم ګوره فریز دا فریز ما راوغستو د دې فریز دلته کې ډیفینیشن تاسو ولیکم نو ته بیا او پیژنې فریز څه ته وایي ګوره ها فریز چې کوم دی کنه a group of words without complete meaning دا فریز چې کوم دی دا د لفظونو ګروپ دی خو without complete meaning دا به پکې یاد ساتئ ها د لفظونو ګروپ دی خو without complete meaning په دې کې چې کوم دا ټکی دی کنه دا without دا پکې ډیر لازمي دی ها ګوري دا د لفظونو ګروپ دی کنه on the table یو ګروپ یو ورډ دی یو دا دی د ورډز یو ګروپ دی معنی پکې هم شته خو without complete meaning ګوره د لفظونو ګروپ without بغیر د دې معنی څه ده د دې معنی ده بغیر ها د without معنی څه ده بغیر نو د لفظونو داسې ګروپ چې هغه بغیر د complete meaning نه وي ها بغیر د complete meaning نه څنګه ګوره on the table پدې کې خو معنی شته کنه خو incomplete ده مکمل نه ده نیمګړی معنی پکې ده د ټیبل د پاسه نو څه د ټیبل د پاسه ته چاته وای د ټیبل د پاسه هغه به چې څه نو معنی ته نیمګړی ورکړه ګوره in the room په کمره کې معنی پکې شته خو نیمګړی ده علي and طلحه نو علي او طلحه څه نو معنی پکې شته خو نیمګړی ده نو داسې د لفظونو ګروپ چې معنی پکې وي خو without complete meaning وي نو هغه ته ویل کېږي فریز نو فریز مو پیژندو نو ګوره دا الفاظ ریوځي شو فریز ته جوړ شو ورس د دې فریز بیا ځانه قسمونه دي ها دا فریز نه دی دا فریز د دې بیا ځانه ټایپس دي او کایندز دي ټیک شو لکه مثال په تور تاسو به اوریدلی وي ناون فریز
دغه شان دي کې به تاسو اوریدلی وي adjective phrase دغه شان دي به تاسو اوریدلی وي adverb phrase. د دې ځانه قسمونه ان شاء الله په دې هر یو باندې بیا بیل کلاس اخلم او تاسو به پوه کوم چې دا ستوي خو په دې ځای کې صرف او پیجن کانسپټ کلیر کړ چې پریز وایي ستا تاسو بروسته ان شاء الله بیا راکو. ها د دې الفاظونه یو بل سیز هم جوړیږي او هغه ته ویل کېږي سنټنس. ٹھیک شو. نو سنټنس چې کوم دی هغه هم د الفاظونو جوړیږي. ها لکه مثال په تور پر یو ورډ ما را واغستو ورډ. ٹھیک شو. یو ورډ ما را واغستو او د دې سره مې بل ورډ ولیکو. ٹھیک شو. بیا مې ورسره یو بل ورډ ولیکو بیا مې ورسره بل ورډ ولیکو. ٹھیک شو. دغه شان د الفاظ مې را یو ځای کړله. ٹھیک شو. یو ځای مې ولیکله داسې را یو ځای مې کړله. د دې نه یو بل څیز هم جوړیږي او هغې ته ویل کېږي سنټنس. دا هم تاسو اورېدلي وي. دا هم ډېر زیات ضروري دی په انګلیش کې. ها دا هم په انګلیش کې ډېر ضروري ده جمله ځکه چې مونږ کله هم خبرې کوو نو مونږ الفاظ استعمالو. الفاظ په ګروپونو کې استعمالو. دغه ګروپونو ته ویل کېږي phrases او sentence یعنی جملې. مثال به زه تاسو له درکم. ګوره وختي چې کوم مثالونه وکنه هم هغه مثالونه درکوم. ګوره the book is on the table. The book is on the table. د دې اوس مانشتا او پوره هم ده. کتاب د ټیبل د پاسه پروت دی. دا د دې معنی ده. ها کتاب د ټیبل د پاسه پروت دی. بل مثال بدر کما I am in the room. زه په کمره کې یم. بل مثال بدر کم. ګوره Ali and Talha are friends. Ali او طلحه چې کوم دي کنه دا ملګری دي. نو اوس کو تاسو وګورئ کنه دا د لفظونو گروپ دی کنه. الفاظ راوځي شوي دي کنه. یو گروپ یې جوړ کړی دی کنه او په دې گروپ کې معنی شته کنه او هغه معنی پوره ده. نو د لفظونو داسې گروپ چې معنی پکې وي او هغه معنی پوره هم وي. اگر ته چاته وایې کتاب د ټیبل د پاسه پروت دی چې پوه شي چې بالکل به صحیح خبره ده. زه پوه شم خو ته ورته هسې وایې چې د ټیبل د پاسه نو هغه پې بیا نه پوهېږي. نو هغې ته فریز ویل کېږي او دې ته ویل کېږي سنټنس. نو یاد ساته دا درې چې کومې دي که نه دا درې چې کومې دي که نه دا سنټنسز دي. ښه دا څه دي؟ دا سنټنسز دي یعنې جملې دي. ٹھیک شو. نو که زه دلته کې اوس د دې سنټنس تعریف تاسو ته ولیکم که نه دا سنټنس چې سنټنس څه ته وایي نو ګوره د فریز تعریف خو تاسو ته ما ولیکو. فریز خو تاسو الریډي وپېژندو. ټیک شو. د فریز تعریف تاسو پیژندلی دی. اوس د سنټنس تعریف پسې شي. ګوره د سنټنس تعریف ته ګوره a group of words دا هم د لفظونو ګروپ دی with complete meaning. د لفظونو داسې ګروپ چې په هغې کې پوره معنی وي. ګورئ a group of words د لفظونو ګروپو with complete meaning د پوره معنی سره. په دې ځای کې د دې with معنی اوس څه ده؟ سره. د without معنی د بغیر او د with معنی د سره. نو د لفظونو داسې ګروپ چې هغه د پوره معنی سره وي نو هغې ته څه ویل کېږي؟ هغې ته سنټنس ویل کېږي. اوس ګوره کو تاسو دلته وګورئ که نه د فریز چې کوم ما ډیفینیشن کړی a group of words without یعنې په دې کې دا without راغلی دی او د سنټنس چې کوم ما ډیفینیشن وکړو په هغې کې with راغلی دی. دا هم د لفظونو ګروپ دی. ټیک شو. خو دې سره with راغلی with complete meaning او دا هم د لفظونو ګروپ دی خو په دې کې without راغلی دی. نو که تاسو سوچ وکړئ د سنټنس دا ډیفینیشن څنګه راغی؟ بس د دې without نه دا out شو. د without نه دا out شو. د هغې نه جوړ شو د سنټنس ډیفینیشن. نو دا زه ګوره تاسو ته وایم چې کله تاسو په اسان څیزونو ځان پوه کړئ او داسې سټپ وایز دی نو دا مخکینی علم دا به تاسو له بیا وروسته مدد درکوي په نوو څیزونو پیژندلو کې. ټیک شو. نو دا شو د سنټنس ډیفینیشن. نو سنټنس هم تاسو وپیژنده. بیا په انګلیش کې
چې کوم دی د دې سنټنس مختلف ټایپس قسمونه دي نو څه چې کوم دی on the basis of function دی ٹھیک شو د کار په لحاظ سره دی څه چې کوم دی on the basis of structure دی نو ان شاء الله په دې باندې هم بیا په تفصیل سره خبره کوو خو دلته کې صرف او پیجن چې سنټنس څه ته وایي تا او پیجندو ٹھیک شو اوس راځي ګوري تاسو ته وختي ما یو خبر وکړ چې د الفاظ ډېر زیات دي په زرګونو دي په لکونو دي د دې د یادولو طریقه سره نو وسته باغې باندې پوهه کو نو ګوره